جنوبی کوریا. په جنوبی غاړو کې د یوې بیړۍ د ډوبېدو په پیښه کې درې تنه وژل شوي او 290 نور لادرکه دي. اوکراین. روس پلوه وسلوال جدای غوښتونکي د اوکراین په ختیځ کې د حکومتي ځواکونو په خلاف خپل مقاومت ته دوام ورکوي. هند. د هند سترې محکمې د یوې بې سارې نهایي پرېکړې په ترڅ کې دریم جنسیت په رسمیت وپېژند. چین. د چین په ختیځ د جیانګسو د ایالت په یوې کیمیاوي بټۍ کې چاودنې درې تنه وژلي او 15 تنه نورې لادرکه کړي. برازیل. په ساو پاولو کې سلهاو کسان د نړیوال کپ د لوبو په خلاف مظاهرو ته راووتل.